اشاره د قیامت تا چې په سترګو باندې ورکړه اشاره د قیامت موسم فضا او فطرت واړه شول حصه د قیامت زه ستا د تک په شیبه سل وارې ژوندی شوم مړ شوم زه ستا د تک په شیبه سل وارې ژوندی شوم مړ شوم ما ته په ژوند باندې هم وشوه تجربه د قیامت زه ستا د تک په شیبه سل وارې ژوندی شوم مړ شوم ما ته په ژوند باندې هم وشوه تجربه د قیامت اور له اسمانه ورېده ځمکه په منځ بېلېده اور له اسمانه ورېده ځمکه په منځ بېلېده بېګا په کلي باندې خدای تېره کړه شپه د قیامت او ستا لوپټه او شمال داسې ترنم جوړوي لکه شپېلۍ د اسرافیل لکه ټپه د قیامت زما د نوح بابا زامنو زندگی شروع کړه زه لا تروسه یم ولاړ په تماشه د قیامت او د انسانیت روان آزاد چې ګوري زړه مې وایي د انسانیت روان آزاد چې ګوري زړه مې وایي دنیا به ونه ویني بله مرحله د قیامت د انسانیت روان عذاب چې ګوري زړه مې وایي دنیا به ونه ویني بله مرحله د قیامت ما ویل نه درد اخلم نه اور لرم نه چغې وهم ما ویل نه درد لرم نه اور اخلم نه چغې وهم ویل یې جلاله و همدغه بې تنسه د قیامت ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه